کله چې یو سړی قرباني کوي او قرباني په ځای کې هغه سړی موجود نه وي نو آیا په دې قرباني باندې اثر پریوزي او په نه پریوزي راځي دا ها د ورو سوال کړی دی چې وسو قرباني کوي په بل ځای کې او دې د خپل قرباني لیدې نشي نو دا په دې قرباني باندې اثر کوي الجواب غوره طریقه دا ده چې هر انسان خپل قرباني بخپله وکړي په خپل لاس په خپل متن په خپل لاس حلاله حدیث ته صحیح بخاری صحیح مسلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بارک راځي انس بن مالک ويضحى بكبشين املحين فرأيته واضعا قدمه على صفاحهما يسمي ويكبر فذبحهما بيده ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو چې دوه ګډانې راوستي او ښکارور هغه رسم لول او په خپلو لاسونو حلال کړو بسم الله وي الله اکبر وي بیا حلال کړو نو سنت طریقه دا ده چې خپل قرباني په خپل حلاله کړي خو شرط پکې څه دی چې چل دله درځي د څارویو سره به ټوکې هم نه کوئ ګوره دا هم ظلم دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله لیکلی دي په تاسو چې احسان به کوئ د هر چا سره تر دې چې څاروی حلالوئ نو هم په ښه طریقه به حلالوئ چاړه به وي ښه تېره کړي سبحان الله څه ښایسته دین دی خو نه دي خبر چې دا بعض جاهله وی چاړه به ښه تېره کړي نو یو څاروی به د بل په مخ کې نه حلالوي دا بل په کوم مذهب کې ته دا ادب دا چې خلکو ته تعلیم یافته وي مخکې تلي د انګریزانو ته ورشه دوی چې د څاروي په څه طریقه وژني ابل مې ویډیو کته د غواګانو یعنی غواګانې ډېر شي راوستي حلالوي نو دې سر له ول ماتوړ راچي دې ککرۍ چې ماتوړ راواچي راولېږي بل ډزر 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 ټول راواچي دا هغه تعلیم یافته دي هغه مخکې چې تلي د بعضو په قول مطابق ته راشي زموږ شریعت وګوره که یوازې تا ته د حلالولو طریقه څومره ښایسته ښولې د ګډ به سملی او بیا به خپه په دیزې کېدی او لاس به په دیزې کېدی او بسم الله الله اکبر چې چاړه دې تېروي او هسې پرې راکاږه یو پېر او چې بل څاروی ورسره خوا کېنی ولاړ آدابو ته خو ته وګوره نو په دې به چل نه زده کوئ بس څه چل کوي ماشوم له به یې چاړه ورکړي ټوکه مسخره مه کوه دا چې لاندې دا کوم څاروی پروت دی دا یو نفس دی په ده کې امسا ده نو هغه ماشوم به راځي چاړه به غلطه ووایي بیا به بل ځای کې بیا به بل ځای کې بیا به بل ځای کې او دلته څاروی ټوپونه وایي ساتې نه وځي وینه نه وځي پوه شوئ په دې که نه نو چې کله یو سړي ته پته یي یا ځای ورته وښوي شي چې به دې ځای راکاږه نو غوره طریقه دا ده چې خپل څاروی به خپله حلال کړي او که نه حلالوي په خپله او څوک نایب خپل قایم مقام پکې جوړوي نو دا هم جایز دي اگر که بغیر عذره لازم نه چې عذر به بغیر عذره یو کس دی زما طرف نه ته حلاله کړه صحیح دی خبره نه دلیل په صحیح مسلم کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حج په موقع باندې 3 قربانیانې په خپل حلالې کړي وي باقي چاله ورکړي علي رضی الله عنه وی د نورې ته حلالې کړه هلکه دا ټولې وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه باقي علي رضی الله عنه هغه حلالې کړي ها یو بله مسله ده چې یو روایت د دې څه معلومیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فاطمې ته ویلي رضی الله عنها وی فاطمې پاسه د خپله قرباني وینا نو د دې نه بعض علما دا مسله ذکر کوي چې که حلالۍ نه نو بیا دویمه مرتبه دا دی چې د حلالولو په ټیم کې ورته ودرېږه د دواړه څه لازم نه دي ګورئ ومې غوره دي ټول نه غوره څه دي په خپله حلاله کې بیا ودرېږه ورته ویې که دغه هم نه کې بل کس ودروه بل کس ودروه هم صحیح دي دا و ډېر قیمتي بیان چې تاسو واورېدو دغه شان د ښو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ چې تاسو ته دغه شان انفارمیشن ویډیو میلاویږي السلام علیکم ورحمة الله